اطلاع گرفته بود که از موتورسایکل گشتگذار موتورسایکل و بالخصوص دو پشته جدا خودداری بکنه. موتورسایکل‌های دو پشته‌ای که گشتگذار میکنه باید بدون اسناد باید موتورسایکل‌والا دو نفر یو نسی یو نفر پی بگرزی او موتورسایکل‌والا گشتگذار اجازه نشته سبب بایسیکل نپریدی بل ورځ موږ تاسو وطن هم روزانه غریب وطن ده څوک بخار لري وړه به پیوړي هغه به نپریدي بل ورځ بل ته وایي چې بس چپلاخې مفکو کوه بل ته وایي چې لونګۍ متړه دا معنا د چی شده دا رقم ظلم دا رقم ستم والله بلا که په برما کی او د دوزن ولس ورته ناسه بس ګوري بیګا واده کی سوار د موټرسایکل ته ټوټي ټوټي کی بیګا بیا ورجن خپل معیشت او ساتیری د امریکانو سره کی پتا سوار چاپه وای او ته ورته ناسه بس په پزه کې ګوتې وای لاسون ګولې جوړې همدا وای چې د مشرب بازروی مسینه ټپای چې موږ 15000 کال تاریخ لرو په خدای چې مشرب بابا خو ته چې د مشرب بابا دوی چې قبل نه خود مخ د درتوکی چې څه رقم افغاني څه رقم ته وروجانه د مشرب بابا مسای چې خپل موټر سیلتی ساتلای نشي وطن خو پریده خدای مو ژوند دی لره ولی داسې کوي که از گشتگذار از اینا جدا خودداری بکنیم و در صورتی که اینا توجه نمیکنه پس به این منظور ما برای ما در اختیار ما علیه که قرار داده شده ما تانستیم که چندین اراده موتورسیکلی که فعلا در سایه پیش روی سرای سیلو موقعیت داریم چندین حرکت کردیم تا در آینده یک تعداد افراد اشخاصی که از این موتورسیکل‌ها به خاطر جرم و جرایم از استفاده میکنه خودداری بکنه و به قانون احترام بگذارن. د پولیسو دا نننۍ کوم اقدام څه کړی دی موټرسایکلو مبارک ګوره دی وایي چې د جرم نه موږ خودداری کوو د جرم نه خودداری دا نه ده چې موټرسایکل ته حرکت جرم نه خودداری دا نه ده چې ته بایسیکل حرکت جرم نه خودداری دا نه ده چې ته ولس په تکلیف کې جرم نه خودداری دا نه ده چې ته سړک بند کې جرم نه چې خودداری کوي ولس ته کار ورکړه ولس ته ژوند جوړ کړه ولس ته روزانه فابریکې جوړې کړه ځانو ته بلند منزلونه جوړ کړي دي په خوا اوبه په خوړ کې روانې وي اوس چې باران وشي اوبه سړک ته راوځي دولت څه وکړي څه شی وخوري دولت چې کار ونه کړي دولت چې نن بیګا ډوډۍ د ورځې کار ونه کړي ډوډۍ نشي خوړلی دا خو تاسو غوندې نه دي چې امریکا پیسې ورکړي د غریب خلک د همدغه یو موټرسایکل د دوه غونډه سرمایه ده چې دوه نفره باید نوی پیسپاره او بې پلیټه نوی بیا اسناد موټرسایکل باید نوی دا ډېر یو ښه اقدام د موږ حمایه کوو او موږ خوشاله دولت دا د دولت عسکر وای موږ خوشاله یو بسیار اقدام نکرد چون که تمام شرکت‌های مسلح در مورد جلوگیری از گشتگذار موتورسیکل با خصوص این موتورسیکلی که فاقد اسناد می باشه غیر قانونی می باشه داس اسناد خودی ورکړی دي داس اسناد خودی ورکړي همکاریشون اضافه بکنم. تشکر از دولت که امروز ما دیدیم که موتورسیکل‌های دا چې اسناد خودی ورکړي خلکو ته اوس دی وایي چې اسناد چې ته خلکو ته ورکوي د خلکو د مور نوم په تذکیرو کې ملیکه اسناد چې خلکو ته ورکوي خلکو ته اسناد نه ورکه کار ورته فراهم که کار ورته مهیا که ژوند ورته سم که دا نه ده چې موټرسایکل رواني سره چپک موټرسایکل ورته راکه بایسیکل ورته په لغته ووهه زخمیان په شا باندې ګرځوه دا شی جوړ کړي دا رقم بربریت په خدای په قرآن کې که موږ په ژوند کې لیدلی د طالبانو په وخت کې چا خپل زامن خرڅ کړي دي طالبانو په وخت کې خلکو خپل زامن خرڅ کړي دي په پیسو باندې دوی په وخت کې خرڅ کړل طالبانو په وخت کې خلک د افغانستان دونه ډیر تکي وو نه د دوی په وخت کې چې درس ویا تکتي مهرباني د زړه سر مبین سه الو مراوله د زړه سر مې مبین سه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته شاهین صاحب د افغان مبارز د افغان صاحب ټول د زړه له کومې سلامونه او احترامات وعلیکم السلام الو علیکم وعلیکم مهرباني سه شاهین صاحب ډېر بل کوم ویډیو مې ولید د لړم ډېر وتر دی دا به وایي چې الله دې تباہ او برباد کړي الله دې نیست و نابود کړي الله دې د افغانستان د مخ څخه ورک کړي نو ډېر زور یې راکړی ډېر یې وځورولم دا خوارانو موټرسایکلانو استا خبره څه شي د دې لویه سرمایه دا موټرسایکل د خدای خبر شي په څه رقم په څه تکلیفو دا یو موټرسایکل ځان ته رانیولی لیکن نن دوی ظالمان راولاړېږي د موټرسایکل ټایرونه یې ور حرکوي او بیا دوی چې وایي چې دا اسناد نه لري خو تا اسناد ورکړه وطن قضا د تا سره ماموریت د پولیس د تا سره وزارت عدلیه د تا سره امریکا د تا سره ناټو د تا سره هغه بیچاره ته اسناد د کومه شي د اسمان نه سره ولویږي
دی د شاهین صاحب د عسکر د خپل اسناد ښکاره کړي چې دوی د مور او پلاره حلالونې پیدا شوي دي او دوی ارامونې نه دي. دوی دا اسناد ښکاره کړي چې دوی د موټرسایکلانو اسناد غواړي. او بیا وایي چې دوه نفره په موټرسایکل ناست وي، موږ یې داسې کوو. دوه نفره خو زه به روزانه هره ورځ مریض لرم، موټر نه لرم، زه مجبور یم چې خپل ورور په موټرسایکل باندې کښېنوم بوی زما شفاخانې پورې. نو زه څه رقم وکړم؟ زه لاړ شم ذاتي ټیکسي ونیسم، ټیکسي ته پیسې نه لرم، خدای مې خوار نه لره که موږ پیسې درلودی ژوند مو سم و، موږ ولاکه په بایسکل باندې ګرځېدلي وای، ولاکه په موټرسایکل باندې ګرځېدلي وای. تاسو غوندې د موږ ښه ژوند خوښېږي، تاسو غوندې هم د موږ خوښېږي چې د زامنو وادونه په کانټیننټال کې وکړو، اما موږ غله نه یو، موږ غله نه یو. شاهین صاحب محترم دا به وایي چې الله دې ژر تر ژره طالب راولي، کنې حال به ډېر بدتر شي، تر دې به هم بدتر شي. نن یې موټرسایکلانو ټایرونه اره کړه یا یې روډونه بند کړه، سبا به خلک په روډ نشي ګرځېدلی، وایي دا اسناد نه لري د روډ چې وګرځېږي، سبا به خلک د کوره نشي راوتلی. نو دا به وایي چې الله دې طالب راولي، الله دې دوی ته د مځکې د مخ څخه نیشت نابود کړي. پرون ورځې پورې موږ هغه وو پنجابیان وو، نن د موږ موټرسایکل پنجابی شو، سبا بایسکل پنجابی کیږي، بل سبا ذاتي دو ځله لونګۍ پنجابی شوه، ګیره پنجابی شوله، کالي پنجابي شول. یعنې بیا څه شی د موږ ته راپرې کړل. بخښنه غواړم په ژیره په د هلمند کې پسخندونه نه وو د ملکیان سره ټول کړي. بالکل خو زه دا وایم شاهین صاحب چې د افغان ولس ته دا غږ نه دی د لایف ویډیو د خاص چې راپورته سي بس دی بالا مو نور د غفلت په خوب څنګه بيدای یاستئ ول نه وي شیرې دی اوس څنګه خلک یاستئ واکړي شهور خو لري دغه نه تباہ او برباد کړ راپورته سي باندې بالا نو څه شي غواړي بالا څه در وکي نور کم دلالت پټي تیر نه کوي کم چم در سره وکي ستې راوي شیرې پټي څه چم وکي ستې راوي شیرې بس دا وایم چې الله پاک دوی ته د نیکو هدایت لم نور کوي خدای ټول طالب تر ګولې د عسكر وباسي ما دغه دعا ده دومره ودر ته ولم شاهین صاحب قسم په خدای کې بالا ورته جوړیږي خدای د موږ هم د موږ هم چاره ورځ راځي ولا که د بعض خلک به فکر کوي چې یو ریکا درته یا که بیکاره یو دغه هیڅ وخت بس 24 ساعت همدم کار دی په خدای کې څوک یو روپۍ راکړي ونم د خدای تعالی دغه زموږ چپ لاس د ښي ته احتیاجوي د ښی لاس د چپ ته احتیاجوي خپل کار کوي خپل زحمت وباسي پاک حلاله ډوډۍ خوري راځي کینی یو څو دغه ولس لپاره چې دغه ولس بیچاره وځي خو موږ د وطن کې د څه وکي ډوډۍ پیدا کوي په بایسکل لاره بایسکل لاره په موټرسایکل لاره موټرسایکل لاره څه شي دوه نفره شاته کینی یو خپل ورور هغه ورور نه پریدي نو زه څه رقم وکم زه دا څه وکم لازم موټرسایکل واخلم لازم ورونه پکینو حرکت وکړو دونه د تیلو پیسې موږ نه لرو خدای مو خور نه لري بیا چې دا رقم تاسو کاکا خلک موږ ته موټرسایکلونه واخله دوه درې دونه هر کور ته چې بس موږ چې خبر شو موږ چې رئیس جمهور راکړي تیل هم راکړي ته خو نه موږ د تیلو پیسې راکړي نه موټرسایکل هم راته راکړي موټر هم راته ټوټې کوي جومات هم راته بمباردوي زامن هم راته پلارونه هم راته بندي کوي ورونه هم راته بندي کوي موږ څه وکړو او ولس زه ایران پاتې یم بهترینه چاله پیدا کړ پنجابی بهترینه خبره پیدا کړې ته پنجابی ایران منډي او د خدای روی ته وګوره د ځان سره دغه سر د پګلیوان کې کوس کې چې هغه څوک چې ته ورته کنځل کړي ورور دغه څوک چې ته ورته وایي چې بابا هغه د کومه ځای راغلی ده څلوېښت کاله په امریکا کې پروت و ښځه یهودنه ښځه پاکه صفا ورشه تذکیره یې وګورئ پاسپورت یې وګورئ لبنانۍ ده همو ته لار راښیي د مویب ښځه د کوم ځای د امریکایي ده قسم درته وخورم چې ذاتي خرم هغه امریکایي د مردار خوره خپل مور بولي وای دا کافر وای زموږ مور ده دا اگر سره په اسلام نه دي خبر نه ولا په دین خبر دغه یو علاج دی ګولۍ د سر دی چې دا ختم شي دا باید تسلیمېدل ته پاته نشي بس څه وایم شاهین صاحب محترمه الله دې وسات عبد الله وروره تا ته براشه عبد الله صاحب تا خو د ویډیو ولیدلې اوس بیا خلک وایي چې دا ساختګي دي دا ویډیوګان جوړې کړي دا ویډیوګان دښمنان د ملت جوړې دي خبرې د دښمنان دي د پنجاب در حال چې زه ورګم دا به د میان یا د فرمان یا لینګراد یا نور یا د بخشان درز چې موروري والله که د پنجابی د مورای سره خدای د پنجابی څخه پوښتنه کړي ته مې راځي افغان په دوی ته څه وایي موضوع ما دي شوی ده غایم خراب دی زه دې غږ نه لرم داوود السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ غږ مې درځي تاسو ته بالکل غږ دې 15 څلور دی
غږ زما شته؟ بیخي غږ دې دومره صاف دی چې څو دې زړه وي. ډېره ښه موضوع م راخیستې ده د شټسري حکومت باندې چې دغه 3 ورځې کېږي چې کابل یې وروره ګله په خاطر چې د یو بې غیرته د یو غلام وروره ګله د زوی واده ده چې وروره ګله هغه هم د ملت په وینو باندې پیسې راټولې شوي دي او د زوی ته واده په هوټل کې شروع کړی ده. زه خو وایم چې دې واده ته چې یو 10 دانې استشهادیان برابر سوي وای چې دا یې سره بیخي سره له د بنیاد یې ورک کړی وای. افغانستان کې خلک د بیګا او د سبا نه لري. دوی راته وروره ګله د ټول ښار ټولې لارې بندې کړي دي. څه کوي؟ د غلام د CIA مزدور د زوی واده ده. نو افغانان اوس هم ویده دي، هم نه پوهېږي چې وایي چې هله افغانستان کې وروره ګله وطن جوړېږي، وطن به په خاورو جوړ سي. نو زه دغه وایم چې بهتره دغه به وي چې دغه غلامان باید چروکیان ټارګېټ کړي چې زر تر زره یې ختم کړي وروره ګله، چې تر څو دغه غلامان یې دغه تالي څټي په افغانستان کې هېڅ کله هم سوله نه راځي او نه به سوله راشي. ځکه د سولو اعلام کرده بود که از موتورسایکل گشتگذار موتورسایکل و بالخصوص دو پشته جدا خودداری بکنه. موتورسایکل‌های دو پشته‌ای که گشتگذار میکنه باید بدون اسناد باید موتورسیکل والا 2 نفر یونسی 1 نفر پی بگرزی او موتورسیکل والا گشت گذار اجازه نشته. سبا به بایسیکل نپریدی، بل ورځ به موږ تاسو وطن هم روزانه غریب وطن ده، څوک به خر لري اوړه به پیوړي هغه به نپریدي، بل ورځ به بل ته وایي چې بس چپلخې مه پکوه، بل ته وایي چې لونګۍ مه تړه. دا معنا د چی شي ده؟ دا رقم ظلم، دا رقم ستم والله بلا که په برما کې او د 2 زنه ولس ورته ناسته بس ګوري بیګا واده کوي، سهار د موټرسایکل درته ټوټې ټوټې کوي. بیګا بیا روزانه خپل معیشت او ساتیري د امریکایانو سره کوي، په تا سهار چاپه وایي او ته ورته ناسته بس په پزه کې ګوتې وایي، لاسونه ګولۍ جوړوي. همدا وایي چې زه د احمدشاه بابا زوی یم، سینه ټپوي چې موږ 15,000 کاله تاریخ لرو. په خدای چې احمدشاه بابا خو ته کوي چې د احمدشاه بابا زوی راوي چې د قبر نه خو د مخ د درتوکي چې څه رقم افغاني، څه رقم ته روزانه د احمدشاه بابا لمسی چې خپل موټرسایکل تی ساتلی نشي. وطن خو پرېږده، خدای مو ژوندي لره، ولې داسې کوي؟ که از گشتگذار از اینا جدا خودداری بکنیم و در صورتی که اینا توجه نمیکنه پس به می منظور ما برای ما در اختیار ما علیه که قرار داده شده ما تانستیم که چندین اراده موتورسیکلی که فعلا در ساحه پیش روی سرک سیلو موقعیت داریم، چندین حرکت کردیم تا در آینده یک تعداد افراد اشخاصی که از این موتورسیکل‌ها به خاطر جرم و جرایم از استفاده میکنه خودداری بکنه و به قانون احترام بگذارن. د پولیسو دغه نننی کوم اقدام چې کړی دی موټرسایکلو مبارک ګوره دی وایي چې د جرم نه موږ خودداري کوو. د جرم نه خودداري دا نه ده چې موټرسایکل ته اره کړي، جرم نه خودداري دا نه ده چې ته بایسیکل اره کړي، جرم نه خودداري دا نه ده چې ته ولس په تکلیف کړي، جرم نه خودداري دا نه ده چې ته سړک بند کړي، جرم نه چې خودداري کوي ولس ته کار ورکړه، ولس ته ژوند جوړ کړه، ولس ته روزانه فابریکې جوړې کړه، ځانو ته بلند منزلونه جوړ کړي دي. پخوا به اوبه په خوړ کې روانې وي، اوس چې باران وشي اوبه سړک ته راوځي. د ولس څه وکړي؟ څه شی وخوري؟ د ولس چې کار ونه کړي، د ولس چې نن بیګا ډوډۍ د ورځې کار ونه کړي ډوډۍ نشي خوړلی. دا خو تاسو غوندې نه دي چې امریکا پیسې ورکړي، د غریب خلک دي. همدغه یو موټرسایکل د 2 غونډه سرمایه ده چې 2 نفره باید نوي پیسپاره او بې پلیټه نه وي، بې اسناد موټرسایکل باید نه وي. دا ډېر یو ښه اقدام ده، موږ حمایه کوو او موږ خوشحاله دولت دا د دولت عسکر وایي موږ خوشحاله یو. بسیار اقدام نیک است چون که تمام سرقت‌های مسلح در مورد جلوگیری از گشت و گذار موتورسیکل و خصوص این موتورسیکلی که فاقد اسناد می باشه، غیر قانونی می باشه. دست اسناد خودی ورکړي دي، دست اسناد خودی ورکړي، همکاریشان اضافه بکنم. تشکر از دولت که امروز ما دیدیم موتورسیکل‌های دا چې اسناد خودی ورکړي خلکو ته اوس دی وایي چې اسناد چې خلکو ته ورکوي د خلکو د مور نوم په تذکیرو کې ملیکه. اسناد چې خلکو ته ورکوي او خلکو ته اسناد نه ورکوي، کار ورته فراهم کړه، کار ورته مهیا کړه، ژوند ورته سم کړه. دا نه ده چې موټرسایکل راونی سره چپاکه موټرسایکل ورته راکړه، بایسیکل ورته په لغته ووهه، زخمیان په شا باندې ګرځوه. دا شی جوړ کړي. دا رقم بربریت په خدای په قرآن کې موږ په ژوند کې لیدلی. د طالبانو په وخت کې چا خپل زامن خرڅ کړي دي،
طالبان په وخت کې خلک خپل ځامن خرڅ کړي دي په پیسو باندې دوی په وخت کې خرڅ کړل طالبان په وخت کې خلک د افغانستان دونه ډیر تخي وو نه د دې په وخت کې چې درس ویا تختی مهرباني د زړه سر مبین څه الو مراوله د زړه سر مې مبین څه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. شاهین صاحب د افغان مبارز د افغان صاحب ټول د ډول سمي لږ کومي سلامونه او احترامات. وعلیکم السلام. الو علیکم السلام. وعلیکم مهرباني څه شاهین صاحب ډیر بل کوم ویډیو مې ولید لږ ډیر وتر دی دا به وایي چې الله دې تباہ او برباد کړي الله دې نیست و نابود کړي الله دې د افغانستان د مخ ورک کړي نو ډیر زور راکړي ډیر وزورولم دا خورانو موټرسایکلانو استا خبره شي د دې لوی سرمایه د موټرسایکل د خدای خبر شتي په سره کم په تکلیفو دا یو موټرسایکل ځان ترانی ولي لیکن نن دوی ظالمان را ولاړېږي د موټرسایکل ټایرونه ور حرکي او بیا دې چې وایي چې دا اسناد نه لري خو تاسو اسناد ورکړه وطن خو قضا د تاسو سره ماموریت د پولیس تاسو سره وزارت عدلیه د تاسو سره امریکا د تاسو سره ناتو د تاسو سره هغه بیچاره اسناد د کوم شي اسمان نه سره ولويږي د خپل شاهین صاحب د اسکار د خپل اسناد ښکارا کې دوی د مور پلار حلالونه پیدا شوی دی او د رامون نه دي د اسناد ښکارا کې دوی د موټرسایکلانو اسناد غواړي بیا وایي چې دوه نفر په موټرسایکل ناسي موږ داسې کوو دوه نفر خو زه روزانه ورځ مریض لرم موټر نه لرم زه مجبور یم چې خپل ورور په موټرسایکل باندې کینم بوې زما شفاخانه پوری نو زه سره کوم زلار شم ذاتی ټیکسي ونیسم ټیکسي ته پیسې نه لرم خدای مې خوار نه لرم موږ پیسې درلودای ژوند مو سم و موږ ولاګ په بایسکل باندې ګرځېدلی وای ولاګ په موټرسایکل باندې ګرځېدلی وای تاسو غوندې د موږ ښه ژوند خوښیږي تاسو غوندې د موږ خوښیږي چې د ځامنو وادونه په کانټیننټال کې وکړو اما موږ غله نه یو شاهین صاحب محترم دا به وایي چې الله دې ژر تر ژره طالب راولي کني حال به ډېر بدتر شي تر دې به هم بدتر شي نن یې موټرسایکلانو ټایرونه هره کړه یا روډونه بند کړه سبا به خلک په روډ نشي ګرځېدلی وای دا اسناد نه لري د روډ چې وګرځېږي سبا به خلک د کوره نشي راوتلی نو دا به وایي چې الله دې طالب راولي الله دوی د مځکې د مخ څخه نیشت نابود کړي پرون ورځ پورې موږ هغه وو پنجابیان وو نن دې موږ موټرسایکل پنجابی شو سبا بایسکل پنجابی کیږي بل سبا ذاتی دو دونه لونګي پنجابی شو ګیره پنجابی شو کالی پنجابی شو یعنی بیا څه شي دې موږ ته راپلې کړ بله پښتانه غواړم په ژیره په دایمند کې پسخندونه نه و د ملکیان سره ټول کړي بالکل خو دا وان شاهین صاحب چې د افغان ولس ته دا ژغ د استید د لایف ویډیو د خاص راپورت سی بستي بالا مونور د غفلت په خوب څنګه بدايه است ول نه وشيږي د څنګه خلک یې واکلي شهور خپلري دوغه تباہ او برباد کړ راپورت سی باندې بلانس چې غواړي بالا څه در وکین نور کم زلالت پټی تیر نه کی کم چم در سره وکستې را وشيږي په دې څه چم وکستې را وشيږي بس دا وام چې الله پاک دوی ته د نیکو هدایت لم نور کوي خدای ټول طالب تر ګولې د عسكر وباسي ما دغه دعا ده دی دومره ودرته ولم شاهین صاحب قسم په خدای کې بالا ورته جوړیږي خدای درد موږ هم د موږ هم چاره ورځ راځي ولا که د بعض خلک به فکر کوي چې یو ریکادر یا که بیکاره یا دغه هیڅ وخت بس 24 ساعت هم کار دی په خدای کې څوک یو روپۍ راکړي ونم د خدای تعالی دغه زموږ چپ لاس د کیته احتیاجوي د خیر لاس د چپ احتیاجوي خپل کار کوي خپل زحمت وباسي پاک حلاله ډوډۍ خوري راځي کینی یو څو دغه ولس لپاره چې دغه ولس بیچاره وځي خو موږ وطن کې د څه وکی ډوډۍ پیدا کوي په بایسکل لاره بایسکل لاره په موټرسایکل لاره موټرسایکل لاره څه شي دوه نفر شاته کینی یو خپل ورور هغه ورور نه پریدي نو زه سره کوم وکم زه دا څه کوم لازم موټرسایکل واخلم لازم ورونه پکینو حرکت وکړو دونه د تیلو پیسې موږ نه لرو خدای مخ خور نه لري بیا چې دا رقم تاسو کاکا خلک موږ ته موټرسایکلونه واخله دوه درې دونه هر کورته چې بس موږ چې خبر شو موږ چې زموږ راکړي تیل هم راکړي ته خو نه موږ د تیلو پیسې راکړي نه موټرسایکل هم راته راکړي موټر هم راته ټوټې کوي جمعه هم راته بمباردوي زامن هم راته پلارون هم راته بندي کوي ورون هم راته بندي کوي موږ څه وکړو او ولس زه ایران پاتې یم بهترین چاله پیدا کړ پنجابی بهترین خبره پیدا کړې ته پنجابی ایران منډي او د خدای لوی ته وګوره د ځان سره دغه سر د په ګلیوان کې کوس کې چې هغه څوک چې تور ته کنځل کړي ورور دغه څوک چې تور ته وایي چې بابا هغه کومه زراغلی ده څلوي کاله په امریکا کې پروت و کله يهودانه
ښځه پاکه صفا ورشه تذکیره یې وګورئ پاسپورت یې وګورئ لبنانۍ ده همو ته لار راښیي د مویب ښځه د کوم ځای د امریکایۍ ده قسم درته وخورم چې جوتي شاهین خر صاحب وای. هغه امریکایي دا مردار خوره خپل مور بولي وای دا کافر وای زموږ مور ده دا اگر سره په اسلام نه دي خبر نه ولا په دین خبر دي دغه یو علاج دی ګولۍ ده د سر دی چې دا ختم شي دا باید تسلیمېدل ته پاته نشي بس څه وایم شاهین صاحب محترمه الله دې وسات عبدالله وروره تا ته به راشه عبدالله صاحب تا خو د ویډیو ولیدلې اوس به بیا خلک وایي چې دا ساختګي دي دا ویډیوګان جوړې کړي دي دا ویډیوګان دښمنان د ملت جوړې دي دې خبرې دا دښمنان دي دا د پنجابیان دي در حال چې زه وړاندې یم ته به د میدان یا د پغمان یا د ننګرهار یا د بدخشان درز چې موروري والله که در پنجابی د مورای راغلی خدای که در پنجابی څنګه پوښتنه کړي ته ملک یو افغان په دوی ته څه وایي موضوع ما دي شوې ده غږ خراب دی غږ خراب دی زه دې غږ نه لرم داود السلام علیکم السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو غږ مې درځي تاسو ته ټول غږ دی 15 څلور دی غږ زما شته بیخي غږ دی دومره صاف دی چې څو دې زړی ډېره ښه موضوع م راخیستې زه د شټسري حکومت باندې چې دغه 3 ورځې کېږي چې کابل یې وروره په خاطر چې د یو بې غیرته د یو غلام وروره د زوی واده ده چې وروره هغه هم د ملت په وینو باندې پیسې راټولې شوي دي او د زوی ته واده په هوټل کې شروع کړی ده زه خو وایم چې دې واده ته چې یو 10 دانې استشهادیان برابر سوي وای چې دا یې سره بیخي سره له دې بنیاد یې ورک کړی وای افغانستان کې خلک د بیګا او د سبا نه لري دوی راته وروره د ټول ښار ټولې لارې بندې کړي دي څه کوي د غلام د CIA مزدور د زوی واده ده نو افغانان اوس هم ویده دي هم نه پوهېږي چې وایي چې هله افغانستان کې وروره وطن جوړېږي وطن به په خاوره جوړ سي نو زه دغه وایم چې بهتره دغه به وي چې دغه غلامان باید چروکیان ټارګېټ کړي چې زر تر زره ختم کړي وروره چې تر څو دغه غلامان دغه تالي څټي په افغانستان کې هېڅ کله هم سوله نه راځي او نه به سوله راشي ځکه د سولې خلاف خلک چې دي هغه خپله په حکومت کې ناست دي هغه په ضد د زرې موټرو کې ګرځي نو سوله به څنګه راشي سوله هغه خلک غواړي چې هغه بهار هېڅوک هم نشته ټول امید یې همغه وطن کې ده دا خلک سولې ته ضرورت نه لري او نه د سولې په سوچ کې دي دوی د خپلو جبو او د خېټو په سوچ کې دي چې په کومه طریقه پیسې پیدا کړو او نورو ملکو ته یې واړوو نو چروکیان ته دا زما یو وصیت ده پروردګار دې ډېر ډېر عمرونه درکړي چې فقط د دغو غټو چارواکو لارې تعقیب کوي چې فقط په دا تندي ولې چې اهم ونه کړي او واتساپ یې په مغه دقیقه ګول سي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین دې ما همدغونه خبرې قربان دې شمه زرقاوي صاحب واقعا هم هغه څوک چې علاج وګړه د باندې شاهین صاحب وعلیکم السلام مهرباني عبدالله صاحب شاهین صاحب ښه یې جوړ یې په خیر یې طبیعت ښه دی شک دوز د ځای صحیح کو د غږ هم صحیح دی مهرباني وکړه شاهین صاحب دا درته وایم ملګره دا یو غټ عذاب ته په افغانانو باندې موږ باندې دغه د کابل اداره خدای پاک واکمنه کړې ده دا غټ عذاب ده د موږ لپاره قسم ده خدای پاک خو دې موږ سره چې دغه کابل اداره خدای پاک ته ختمه کړي الله تعالی مې دې دغه خلاص کړي خدای پاک دې شرعي نظام راولي سوچا اسلامي نظام دې الله تعالی راولي په افغانستان باندې دغه مرتګاو نظام چې مته خدای پاک خلاص کړي قسم خدای خلک دا رقم کړی دي پښتون یې رسولې دي دا د ملت قاتلان دي دغه ملت جوړېدل لپاره نه راغلي دا خاص د قتل لپاره راغلي چې مسلمانان قتل کې بیا افغانان ختم کړي یو څوک شاهین صاحب یو څوک چې دي کوپار کافر ته لاس لاندې وظیفه اجرا کوي او د هغو په کومنده باندې کار کوي نو هغه بیا د اسلام لپاره هغه بیا د مسلمان لپاره خیري دا هیڅ کار نشي کېدلی دا وخت
اوس دغه سوال دغلته دی چې زه د یوشت ایران پخوا به څه شی چې وشي مثلا دوی په ډېرې چټي موضوعات باندې جلوسونه کوي، هله چې الله وزیر نیولی دی، هله چې لونی مړه ده، هله چې ورجانه شاهرخ خان نن خفه ده، امجد خان په قار ده. صحیح ده، پاکستاني دي، د ورونه دي، د موږ ورونه دي، د موږ دوستان دي، اما دا خو نه کېږي چې سړی خپل ملت ته پښو لاندې کړي او روزانه د شاهرخ خان یاره شاهین الله خبره کې د غورځم دغسې ورور دیم چې و په دا سر یې وله چې د ما په سر باندې بمونه اورېږي او دی وروره ګوله ما په خاطر مظاهره نه کوي، څه کوي سر یې نیولی ده، د سپی نیولی ده، موږ به وزیر څه کوو؟ د موږ یې پیسه شناختي کارت یې په جیب کې ده، خو څه افغانۍ نه ده وروره ګوله چې افغانستان کې خلک مظاهرې کوي هله لروبر لروبر، هلته چې وروره ګوله طالب جان ګیر کې بیا وایي پاکستانی راغلی ده، بیا غول خوري چې دغلته سرې او شنې خولېګانې پارک سر کړي دي او چغېږي چې وزیر یې نیولی ده. وزیر چې ده وروره ګوله پاکستانی ده، شناختي کارت یې پاکستانی ده، پاسپورټ یې افغانی ده. هر هغه وګړی چې په افغانستان کې مظاهره کوي چې وروره ګوله وزیر یې نیولی ده، زه خو وایم چې دا فقط سره مرمۍ پې اوس بیرویه چې بیا په خوله مانه 15 دانې وګړي وروره ګوله په غزني کې واړه ماشومان ووژل شول. کوم ډله کوم بې غیرته کوم پې راجیګ څه مظاهره یې وکړه پېښور کې ویلې چې یاره دا ظلم ده، دا تشدد ده. دغه غول خو دغه ټول د سیاسي مزدوران دي وروره ګوله، ښځې او نر یې مخکې کړي چې هله موږ ازادي غواړو، داسې چې بیا د بي د ما پې په کوڅو باندې ازادي راتله ډېرو به راوړې وه. ازادي ځوانان غواړي، وینې غواړي، قرباني غواړي، چینې او مخونه یې ټول ښکاري وروره ګوله، څه کوي موږ ازادي غواړو. پرپدرم نالسه په دغې ازادۍ باندې پرپدرم نالسه په دغو شنو سرو خولېګانو باندې چې تاسې چغېږئ وروره ګوله، ټوله دنیا کې غیامه جوړه کړې ده چې موږ پښتانه ازادي غواړو. د چی ازادي؟ نر او ښځې یو بل ته ورته ختنه ولاړ یاستې ازادي غواړئ. پرپدرم نالسه ډېره زیاته مننه. واقعا هم سړی ایریان پاتې شي، زه نه وایم چې ازادي ښه شی نه ده. هغه چې ځان ته ازادي غواړي دغو همغه ګډا یې اختیار کړې ده، همغه ګډا ده او نڅا ده. هلې لوني مړ وه، هلې دی ګډېدل، هلې هغه مسعود، هغه نقیب الله مسعود الله دې وبښي، هغه مړ شو، دغو نه استفاده وکړه، ځانو ته پي ټي ایم جوړ کړه. پي ټي ایم هم دغه د مودي د خوا نه هغه کېږي، ای بیا په موږ غرض نشه، هغه د سرحد نه خودي. او که غواړي چې د افغانستان سره یو ځای شي، تذکیرې د افغانستان واخلي، پاسپورټونه د افغانستان واخلي، بیا یې زه دفاع کوم. دا چې پاسپورټ دی یا د هندستان یا د پاکستان یا د تاجکستان او ازبکستان او زه دلې منډې ورته وهم او په خاوره کې مې دا رالي، دا نو دلالت په دو کې چې زه ډېر بې عقل انسان یم چې زه د بل چا په خاطر باندې ژاړم. ځکه اول ژاړم د خپل دغه موټرسایکل چې دننه دغه ټایرونه ورته غوڅول او چې څه شی دي چې دو نفره مه ګرځئ، چې ځکه چې موږ ډارېږو. تاسو چې ډارېږئ وطن پرېږدئ، د وطن د تاسو نه دی. غلامانو، خیاطانو او د دو دانه سکچویانو تالیڅټو غلامانو د امریکا، تاسو پیښه وایم د وطن د تاسو نه دی. واقعا هم درته هم د تاسو آخر نه اول مړه کېږي، د وطن د افغانانو دی. تاسو باید وډار شئ. دغه ډار په تاسو کې د هغو ورځ نه را پیدا شوی دی چې تاسو د امریکایانو غلامي شروع کړه. که چیرې تاسو د امریکایانو غلامي نه کړه، ته به نن د بایسکل نه، د موټرسایکل نه ډارېدلې، ته به د بوشکې نه ډارېدلې، خو ته ځکه په ځان کې ډار وینې. او خیاطه دا درته وایم چې کله زیړه بوشکه وینې، ته زیړه بوشکه هم داسې تار راوتلی وي، هغو ته ورنږدې نه شي چې برق دې نیسي. دغه ورور چې د کامره وځوي، تاسو لاندې موبایل د کامره دې بنده کړه، زه د راجع کوم، پوه شوې؟ کامره دې بنده کړه، موږ دلې کامرې نه دي په کار چې چا سره مخ پیشکان وي، څوک ګلالی دی څوک بدرنګ دی. کامره دې بنده کړه، راپورته دې کړه. کامره دې موږ ځای ته نیولې، خو مهرباني وغږېږه وروره، د دې کامرې سره مې راجع کړي، بیا غږېږي نه مایک بندوي. پیوبج موبایل رابو شو زاید صاحب، زاید محترم، تاسو د ویډیو ولیدله، خبرې مې هم د ورونو واورېدلې، ورونه ما د ټکسونه کوي چې واقعا همدغه حال ده. کله چې په یو وطن کې پاچا ظالم شي، حکمران ظالم شي، پولیس ظلم شروع کړي په ولس باندې، د ولس دلې څه شی وکړي؟ ولس ورته کښېني، یوه ورځ به یو حلالوي، بله ورځ به بل حلالوي، په خون اس غوا چې حلالوي غوا حتما به یې پښې تړي. اما زه د ولس ته حیران پاتې یم چې خپلې پښې هم نه ورته تړي، همداسې ورته پراته دي. هغه ورته بایسکل داره کوم وایي اره یې کړه، موټرسایکل داره کوم اره یې کړه، کور باندې د چاپه ووهم ویې وهه،
او راشي بیا ماته کنځلې کوي او خدایم خوار نه لره. په ولو بلا ویتنامیان ته تاسو نه غیرت درلوده. 15 کاله ویتنام جنگ وکړ، ویتنام قهرمان ورته ویي. یو امریکایی پرې نه ښوده، غلامان غونډ وشړل. موږ تاسو د احمدشاه بابا زامن یو، مسلمانان یو، 20 کاله غلامي کړې ده. تنها د امریکا هم 20 کاله غلامي کړې ده. دا به بله ورځ د دې ویتنامي سره مخامخ شه، به تا ته وایي چې څو کاله دې غلامي کړې، ته ورته یې 20، هغه ورته یې 15 کاله. بیا هم ته درې ورځونه بس ته سوال لاندې راغللې. ځای صاحب محترم څه وایي دلته خلک؟ مننه شاهین صاحب. دغه موټر سکیل بخښنه غواړم، دغه موټر سکیلونه چې دلته برقي اره ورته راوړې وه، دا یې په اره باندې اره کول. تاسې ته څه فکر کوئ شاهین صاحب چې د افغانستان اکثره منطقې کلیوالې سیمې دي، ښاري نه دي، مثلا اتوبوس ته یا هغه ته د بس ته یا د دې شیانو ته لاسرسی نشته ده، داسې ترانسپورت، قوي ترانسپورت په افغانستان کې نشته ده. دغه خلک د ډېرې بېچارهګۍ نه، د ډېرې مظلومیت نه، د ډېرې بدې ورځې نه د باسکل او د موټر سکیل نه استفاده کړي. که نه شاهین صاحب ته داسې فکر وکړه دا اوس د جدي میاشت په افغانستان کې څوک به دا که یو سړی د غربت مسله نه وي، د مجبوریت مسله نه وي، یعنې څوک به په موټر سکیل باندې سور شي، لاړ به شي ښار ته، یا یو سودا به راوړي، یا خپل کار پسې غریبي پسې به څوک لاړ شي. نو دا د ډېرې مجبوریت نه دغه خلک په موټر سکیل باندې یا په باسکل باندې هغه ته ځي، ښار ته ځي. هغه دا